تبوک کې د حضرت کعب رضی الله تعالی عنہ غیر حاضری او توبه. د دې تبوک په جنگ کې د معذورینو نه علاوه د اتیاو نه زیات خو منافقان د انصارو نه وو او دغه عمره تقریبا بدو د کلو بانډو خلک وو. دین علاوه یو لویه ډله د بهر د خلکو داسې وه چې شریکه شوې نه وه، او صرف دومره نه بلکې دوی به نورو خلکو ته هم ویل او منع کول وی چې په ګرمۍ کې مه وځئ. الله جل شانو فرمایي چې د دوزخ د اور ګرمي ډیره سخته ده. دوی نه علاوه درې ریښتیني پاخه مسلمانان هم داسې وو چې بغیر د څه قوي عذر نه په دې جنګ کې شریک شوي نه وو. یو کعب بن مالک رضی الله تعالی عنہ، دویم هلال بن امیه رضی الله تعالی عنہ، دریم مراره بن ربیع رضی الله تعالی عنہ. دا درې واړه حضرات د نفاق یا د عذر په وجه ایثار شوي نه وو، بلکې خوشحالي د پاتې کېدو سبب جوړه شوه. کعب رضی الله تعالی عنہ خپل حالات کوم چې ورته په دې موقع پیښ شو په تفصیل اوروي، کوم چې مخکې راځي. د مراره بن ربیع رضی الله تعالی عنہ باغ ښه د میوې نه ډکو. خیال یې وشو که چېرې زه لاړ شم نو دا به ټول ضایع شي. همیشه په جنګونو کې شریک شوی یم، که دا وارې پاتې شم نو څه باک دی، ځکه پاتې شو. خو کله چې ورته زورنه ورکړې شوه نو چونکې باغ د پاتې کېدو سبب شوی و، هغه ټولې د الله تعالی په لاره کې صدقه کړ. د هلال رضی الله تعالی عنہ بال بچ او خپلوان چرته تللی وو. اتفاقا په دې موقع ټول جمع شو. هغه هم دا خیال وکړو چې همیشه شریک شوی یم، که چېرې په دې موقع لاړ نشم نو څه نقصان دی، ځکه پاتې شو. خو د زورنې نه پس یې ټولو سره د تعلقاتو ختمولو اراده وکړه چې دا تعلقات په دې جنګ کې د نه شریکېدو سبب شول. د حضرت کعب رضی الله تعالی عنہ کیسه په حدیثونو کې په کثرت سره راغلې ده. هغه خپل حالات ډیر په تفصیل سره اوروي. فرمایي چې زه د تبوک نه وړاندې هیڅ یو جنگ کې دومره قوي او مالدار نه وم څومره چې تبوک په وخت کې وم. دغه وخت ما سره خپل ذاتی دوه اوښې وې. دین وړاندې چرې دوه اوښانې ما سره نه وې. د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم عادت شریفه همیشه دا و چې کوم طرف ته به د جنگ اراده کوله د هغې اظهار به یې نه کولو، بلکې د نورو اړخونو حالات به یې پوښتل. خو دې جنگ کې چونکې ګرمي سخته وه او سفر هم د لرې و، دین علاوه د دښمنانو لښکر هم ډیر لوی و، ځکه یې ښکاره اعلان وکړه چې خلک تیاری وکړي. په دې وجه د مسلمانانو دومره لویه ډله د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره شوه چې په رجسټر کې د هغوی نومونه لیکل مشکل شو، او د مجمع د ډیروالي په وجه که چا ځان پټولی چې لاړ نشم او پته ونه لګي نو هیڅ ګرانه نه وه. دې سره میوې بالکل پخې وي. ما به د سحر نه د سفر سامان تیارې اراده وکړه، خو ماښام به شو او هیڅ قسمه تیارې به ونه شو. خو ما به خپل زړه کې خیال کولو ما سره خو هر څه موجود دي چې اراده پخه وکړم زر به وشي، تر دې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام روان شو او مسلمانان هم ورسره. خو زما د سفر سامان تیار نشو. بیا مې هم دا خیال و چې یو دوه ورځو کې به ځان تیار کړم ور بشم. دغه شان مې نن سبا کول تر دې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام هلته د رسیدو زمانه تقریبا رانږدې شوه. هغه وخت هم ما کوشش وکړو خو سامان ونه شو. اوس چې مدینه منوره کې اخوا دېخوا ګورم نو صرف هغه خلک وینم چې بچا د نفاق بد داغ لګېدلی و یا معذوره و. نبی علیه الصلاۃ والسلام چې تبوک ته ورسېد پوښتنه یې وکړه چې کعب نه ښکاري، څه خبره وشوه؟ یو صاحب ووي ای د الله رسوله هغه د خپل مال او جمال مستۍ ایثار کړ. حضرت معاذ رضی الله تعالی عنہ وی چې غلط دی وی، مونږ ته چې څومره معلومه ده هغه ښه سړی دی. خو نبی علیه الصلاۃ والسلام بیخي خاموشي وفرمایله، هیڅ یې ونه وي، تر دې چې په څو ورځو کې ما د واپسۍ خبر واورېدو نو ډیر غمجن شوم او ډیر فکرمند شوم. په زړه کې مې د دروغو عذرونه راتلل چې دغه وخت به څه فرضي عذر د نبی علیه الصلاۃ والسلام د غصې نه د ځان بچ کړم، بیا به څه وخت د معافۍ درخواست وکړم. او په دې باره کې مې د خپلې کورنۍ هر پوه سړي سره مشوره کوله. خو چې کله راته معلومه شوه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام تشریف راوړو نو زما زړه فیصله وکړه رښتیاو نه بغیر هیڅ چیز خلاصې نه کوي، او ما د رښتیا عرض کولو په خیر اراده وکړه. د نبی علیه الصلاۃ والسلام عادت شریفه دا و چې کله به د سفر نه تشریف راوړو نو اول به جمعات ته تشریف یوړو او 2 رکعاته تحیت المسجد مونځ به وکړو. اول ته به لږ ساعت تشریف کېښودو چې خلکو سره ملاقات وکړي. دغسې د معمول مطابق نبی علیه الصلاۃ والسلام تشریف فرما شو او منافقان به راتلل او د دروغو عذرونه به یې کول او قسمونه به یې خوړل. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم به د هغوی ظاهري حال قبلو او پټ حال به یې الله تعالی ته سپارلو. په دې کې زه هم حاضر شوم، سلام یې وکړو. نبی علیه الصلاۃ والسلام د ناراستیا په انداز کې مسکی شو او اعراض یې وفرمایو، یعنی مخ یې واړو. ما عرض وکړو ای د الله رسوله صلی الله علیه وسلم تاسو اعراض وفرمایو، په الله تعالی مې د قسم وي نه زه منافق یم نه زما په ایمان کې څه شک دی. ارشاد یې وفرمایو دې خوا راشه. زه ورنږدې شوم کېناستم. نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل ته څه څیز ایثار کړي؟ آیا تا اوښانې په بیه نه وې اخیستې؟ ما عرض وکړو ای د الله رسوله که چېرې زه چا دنیادار سره دا وخت وې نو ما به دا یقین دی چې ما به د هغه د قهر غصې نه په مناسب عذر ځان خلاص کړی وې چې ما ته د خبرو کولو طریقه الله تعالی را کړې ده.
خو ستاسو په باره کې ماته معلومه ده که چېرې نن په دروغو تاسو راضي کړم نو نږدې ده چې الله تعالی به مانه ناراضه شي او که چېرې تاسو ته صفا صفا عرض وکړم نو تاسو به غوسه شئ خو نږدې ده چې الله تعالی پاک ذات به ستاسو خفګان لرې کړي ځکه رښتیا عرض کوم چې والله ماته هیڅ عذر نه او څومره فارغ او شتمن چې زه په دې زمانه کې هم هیڅ زمانه کې د دې نه وړاندې نه وم نبی علیه الصلاۃ والسلام ارشاد وفرمایه چې تا رښتیا ووایي بیا یې وفرمایل ښه پاسه ستا فیصله به الله جل شانو کوي زه د هغه ځای نه پاڅېدم نو زما د قوم ډېرو خلکو زه ملامته کړم چې تا د دې نه وړاندې څه ګناه نه وه کړې که چېرې تا عذر کړی وی او نبي علیه الصلاۃ والسلام ته د استغفار بخښنې درخواست کړی وی نو نبي علیه الصلاۃ والسلام استغفار به تا دپاره کافي شوی و ما د هغوی نه تپوس وکړه چې څوک بل هم داسې کس شته چې هغه سره دا معامله شوې وي خلکو ووایي چې دوو کسانو نورو سره هم داسې معامله شوې ده چې هغوی هم داسې خبرې وکړي چې کومې تا وکړي او دغسې جواب هغوی ته ورکړی شو چې کوم تا ته درکړی شو یو هلال بن امیه دویم مراره بن ربیع رضی الله تعالی عنهما ما ولیدل چې دوه نیکان کسان چې دواړه بدري دي هغوی هم زما په شان دی حال کې شریک دي نبی علیه الصلاۃ والسلام موږ درې واړو سره د خبرو نه منع وکړه چې هیڅوک په موږ سره خبرې نه کوي دا د قاعدې خبره ده چې غوسه په هغه چا راځي چا سره چې تعلق وي زورونه هغه چاته ورکولی شي چې په چا کې د هغې اهلیت وي او په چا کې د اصلاح او صلاح قابلیت د سره نه وي هغه ته زورونه څوک ورکوي کعب رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام په منع کولو خلکو موږ سره خبرې پرېښودې او موږ نه یې ډډه کوله گویا زموږ دنیا بدله شوه تر دې چې ځمکه سره د خپلې فراخۍ په موږ تنګه معلومه شوه ټول خلک پردي شو در او دیوار ناشنا شو ما سره د ټولو نه زیات د دې فکر و که زه په دې حال کې مړ شم نو نبي علیه الصلاۃ والسلام به مې جنازې مونځ هم نه کوي او الله مکړه که د نبي علیه الصلاۃ والسلام وفات شو نو همیشه دپاره به دغسې پاتې شم چې نه به را سره څوک خبرې کوي نه به را باندې د جنازې مونځ کوي ولې چې د نبي علیه الصلاۃ والسلام د ارشاد نه خلاف څوک کولی شي غرض مونږه 50 ورځې په دې حال کې تېرې کړې زما دوه ملګري خو د شورو نه په کورونو کې پټ ناست وو زه په ټولو کې قوي وم ګرځېدم را ګرځېدم به بازار ته به تلم مانځه کې به شریکېدم خو ما سره به چا خبرې نه کولې د نبي علیه الصلاۃ والسلام مجلس ته به لاړم سلام به مې وکړو او ډېر په فکر به مې خیال کولو چې د نبي علیه الصلاۃ والسلام شونډې مبارکې د جواب دپاره وخوځېدې او که نه مانځه نه پس به د نبي علیه الصلاۃ والسلام نږدې ودرېدم مونځ به مې پوره کولو او پټ به مې کتل چې نبي علیه الصلاۃ والسلام ما ته ګوري که نه کله چې به زه مانځه کې مشغول شم نو نبي علیه الصلاۃ والسلام به ما ته کتل او کله چې به زه هغوی ته متوجه شم نو نبي علیه الصلاۃ والسلام به مخ واړو او زما نه به یې اعراض وفرمایل غرض دغسې حالت تېرېده او د مسلمانانو خبرې اترې بندېدل په ما باندې ډېر بوج شو نو زه د ابو قتاده رضی الله تعالی عنه په دیوال باندې وختلم هغه زما په رشته کې د تره زوی و او ما سره تعلقات هم ډېر زیات وو زه پورته وختلم سلام مې وکړو هغه د سلام جواب را نه کړ ما هغه ته قسم ورکړه او تپوس مې ترې وکړ چې آیا تا ته معلومه نه ده چې زما د الله تعالی او د هغه د رسول صلی الله علیه وسلم سره محبت دی هغه د دې جواب هم را نه کړ ما دوباره قسم ورکړه او پوښتنه مې ترې وکړه هغه بیا هم چپ پاتې شو ما درېیم وارې بیا قسم ورکړه او تپوس مې ترې وکړو هغه وی الله تعالی او د هغه رسول ښه پوهېږي دا خبره مې واورېده نو زما د سترګو نه اوښکې روانې شوې او د هغه ځای نه واپس راغلم په دې دوران کې زه یو وارې د مدینې په بازار کې تېرېدم چې یو قبطي چې عیسایي وو او د شام ملک نه مدینې منورې ته خپلې غله خرڅولو دپاره راغلی و دا مې ترې واورېدل چې څوک راته د کعب بن مالک پته وښیه خلکو ورته زما طرف ته اشاره وکړه هغه ما ته راغې او د غسان کافر بادشاه خط یې ماله راکړ په هغې کې لیکلي وو موږ ته معلومه شوه چې ستا اکا په تا باندې ظلم کړی دی تا دې الله د ذلت په ځای ونه ساتي او نه دې ضایع کړي ته زما خوا ته راشه موږ به ستا مدد وکړو د دنیا قاعده ده چې د مشر له طرفه کشرانو ته تنبیه زورونه د ادب دپاره کېږي نو د هغه لمسونکي نور د هغه د ضایع کولو کوشش کوي او خیرخوا یې جوړ شي د دې قسم الفاظو سره نور اوچتوي کعب رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ما دا خط ولسته ان لله مې ووي چې زما حالت دې پورې ورسېده چې کافر هم زما نه تمه کړي او زما د اسلام نه د لرې کولو تدبیرونه کوي دا یو بل مصیبت راغی او هغه خط مې په یو تنور کې وسوځو او لاړم نبی علیه الصلاۃ والسلام ته مې عرض وکړو چې ای د الله رسوله ستاسو د اعراض له وجې زما دا حالت شو چې کافران په ما کې تمه کوي په دې حالت کې څلوېښت ورځې په موږ تېرې شوې چې د نبي علیه الصلاۃ والسلام قاصد ما ته د نبي علیه السلام د ارشاد راوړو چې خپله ښځه هم پرېږده ما پوښتنه وکړه څه غواړي چې طلاق ورکړم ویې ویل نه بلکې جدایي اختیار کړه او زما دواړو ملګرو ته هم د دې قاصد په واسطه دا حکم ورسولی شو ما خپلې ښځې ته ووایي چې ته خپلې پلارګنۍ کره لاړه شه تر هغې چې د الله تعالی د دې معاملې فیصله وکړي هلته اوسه د هلال بن امیه رضی الله تعالی عنہ ښځه د نبي علیه الصلاۃ والسلام خدمت کې حاضره شوه او دا عرض یې وکړو چې هلال بیخي بوډا سړی دی که څوک خبر اخیستونکی نه وي نو مړ به شي که تاسو اجازت کوئ او ستاسو په طبیعت ګراني نه وي نو زه به د هغه څه کار خدمت کوم نبي علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل پروا نشته خو چې کوروالی ونه کړي هغې عرض وکړه ای د الله رسوله دې سیس طرف ته خو د هغه خواهش نشته د کومې ورځې نه چې دا واقعه پیښه شوې ده تر نن ورځې پورې د هغه وخت په جړا کې تېرېږي کعب رضی الله تعالی عنہ فرمایي ما ته هم ویلی شو چې د هلال په شان ته هم که د ښځې خدمت اجازت واخلي نو کیدای شي چې درکړی شي ما وویل هغه بوډا دی زه ځوان یم نه د معلومه ما ته به څه جواب راکوي ځکه زړورتیا نشم کولی
غرض په دې حال کې لس ورځې نورې تېرې شوې چې موږ سره خبرې اترې ګډون پرېښودلی شو. پوره 50 ورځې تېرې شوې. 50مه ورځ د سحر مونځ مې د خپل کور په چت وکړو او ډېر غمجن ناست وم. ځمکه په ما بیخي تنګه ده او ژوند مې په تکلیف کې و چې ناڅاپه د سله غر د څوکې نه یو چغه ویستونکی په زور آواز وکړو چې کعبه تا ته د خوشخبري وي. ما دومره واورېدل او په سجده کې پرېوتم او ډېر د خوشحالۍ نه په ژړا شوم او پوهه شوم چې تنګي لرې شوه. نبي علیه الصلاۃ والسلام د سحر مانځه نه پس زموږ د معافۍ اعلان وفرمایو چې په دې یو سړی په غر وختلو په زوره یې آواز ورکړو چې هغه آواز د ټولو نه لومړی راورسېده. دې نه پس یو صاحب په اس باندې سور په منډه راغی. ما چې کومې جامې اخیستې وې هغه مې وایستلې او زیري ورکوونکي ته مې ورکړې. په الله تعالی مې د قسم وي دې دوو جامو نه سوا نور هیڅ جامه دغه وخت زما په ملکیت کې نه وه. دې نه پس ما 2 جامې چا نه اوښتې وامې اخیستلې او نبي علیه الصلاۃ والسلام خدمت کې حاضر شوم. دارنګې زما 2 ملګرو ته هم خلکو زیری یوړو. کله چې مسجد نبوي ته حاضر شوم نو کوم خلک چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام په خدمت کې حاضر وو ما ته مبارکۍ راکولو دپاره یې رامنډه کړه او د ټولو نه لومړی ابو طلحه رضی الله تعالی عنه رامخکې شو. مبارکي راکړه او لاس یې راسره میلاو کړو چې همیشه مې یاد وي. زه د نبی علیه الصلاۃ والسلام دربار ته لاړم. سلام مې وکړو نو مخ مبارک د خوشاله خندان او د خوشحالۍ رڼا یې د مخ نه ښکاره کېدله. نبی علیه الصلاۃ والسلام مخ مبارک په د خوشحالۍ په وخت د سپوږمۍ په شان ځلېده. ما عرض وکړو چې ای د الله رسوله زما د توبې پوره دا دی چې زما څومره جایداد دی هغه ټول د الله تعالی په لاره کې صدقه دی چې دا مالداري د دې مصیبت سبب جوړ شوی و. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې په دې کې به درته تنګسیا وشي څه حصه خپل ځان څخه هم وساته. ما عرض وکړو چې ښه ده د خیبر حصه د پرېښودی شي. ما ته رښتیا ویلو خلاصې راکړه. په دې وجه ما لوز وکړو چې همیشه به د رښتیا وایم. فائدہ کې لیکي دا د اصحاب کرامو رضوان الله علیهم اجمعین د اطاعت او دیندارۍ او د الله تعالی نه د ویرې نمونه چې همیشه په جنگ کې د حضرت شریکو. یو وارې په حاضرۍ سس زورنې ورته وشوي او هغه په څومره فرمانبردارۍ سره برداشت کړي چې 50 ورځې په جړا کې تېرې کړي او کوم مال په وجه چې دا واقعیت پیښ شو هغه هم صدقه کړو او کافرانو ته ورکړه. نو په ځای د غصې تیزېدو نور زیات خپېمانه شو او دا هم د الله تعالی زورنه او د نبی علیه الصلاۃ والسلام د ناراضتیا وجه وګڼله چې زما د دین کمزورتیا دې درجې ته ورسېده چې کافرانو ته د دې تمه وشوه چې هغوی ما بې دینه ګڼي. موږ خلک هم مسلمانان یو. د الله تعالی او د هغه رسول پاک صلی الله علیه وسلم ارشادات هم زموږ مخکې دي. د لوی نه لوی حکم د مانځه واخله چې د ایمان نه پس د دې برابر هیڅ یو څیز نشته. څومره مسلمانان دي چې دا حکم پوره کوي او څوک چې کوي هغه هم څنګه کوي. دې نه پس د زکات او د حج به څه تپوس کوي چې په دې کې خو مال هم خرج کیږي.